बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। नन ज़मूंगा द 7th क्लास द बायोलॉजी चिकम प सेकंड चैप्टर के टॉपिक ते सलोरम नंबर टॉपिक पमूंगा को कि अगर ज़मूंग सर दे ब्लड मूंगा द दे टॉपिक प आगाज़ की वीलियो कल चमूंगा द चैप्टर शुरू को चेरा न्यूट्रिएंट्स प बॉडी की सर्कुलेट की गयो द सर्कुलेटरी दागे द पार सर्कुलेटरी सिस्टम दे सर्कुलेशन द पारा नो आगा सर्कुलेटरी सिस्टम कंपोनेंट्स दी सही दा मतलब हार्ट मूंगा परुन डिस्कस को नन मूंगा दागे चिकम सेकंड पार्ट ते आगा मूंगा डिस्कस को च सेकंड पार्ट द मतलब कंपोनेंट चिकम दे द सर्कुलेटरी सिस्टम आगा जमूंग सर दे ब्लड दासी वरपसे इंशाल्लाह सबाने लेक्चर जमूंगा चिकम दे द ब्लड वेसल्स पे बारे की द रुगुन पे बारे की नन मूंगा वायु ब्लड शॉर्ट होता टॉपिक ते ढेर ज़्यादा डिटेल पे की निश्ता दे श्तप की खो चूँकि तासु द लेवल द पारा नदी इंशाल्लाह पे हायर क्लासेस की भी तासु ढेर पे डिटेल सर हुआ है नो जुब इंशाल्लाह तासु पे आसान अल्फाजों की पोया कोमा चियारा ब्लड चिकम दे दास शे दे पदे ब्लड की ससे दे द टूल न पेरा खबर ब्लड इज अ कंपोनेंट ऑफ सर्कुलेटरी सिस्टम ब्लड द सर्कुलेटरी सिस्टम कंपोनेंट ते अवला ने खबरा प कलर की रेड दे रेडिश फ्लूइड दी उबदी रेड कलर ठीक शो द सर्कुलेटरी सिस्टम कंपोनेंट ते और प कलर की रेड दे कैरी न्यूट्रिएंट्स एंड ऑक्सीजन एंड वेस्ट देश कैरी की खुराक उड़ी न्यूट्रिएंट्स ग़िज़ा और ऑक्सीजन उड़ी और वेस्ट चिकम दे अगम सर्कुलेट कई बे किडनी तरवड़ियो एलिमिनेशन कई एक्सक्रीट कई नो अगर हम दे सर्कुलेट कई द बॉडी ने राख ले बे रवड़ी किडनी तक ठीक शो ब्लड रवड़ी इट हैज़ टू कंपोनेंट्स द ब्लड वही दो कंपोनेंट्स थी द दो चीज़ों ने जोड़ दे ब्लड जमूंग सारा पर रेड कलर की फ्लूइड दे संगा पा रेड कलर की फ्लूइड दे बला खबर पदी कि एक यो बला मुंग इजाफी पे की उनकड़ला चिदा ब्लड चिकम दे द दे मिकदार चिकम दे द 4.5 लीटर नवाखला द 5.5 लीटर पूरी चिकम दे द पयो बॉडी की मौजूदी पयो नॉर्मल एडल्ट की कमची मतलब यो नॉर्मल एज वाली 18 साल 19 साल 20 साल तक बरा नो द दुप बॉडी की बाद 4.5 लीटर नवाखला द 5.5 लीटर पूरी विना मौजूदी पटोला बॉडी की ठीक शो दावा सर हम याद साथ है हाँ द दे दो कंपोनेंट चिकम दी यो प्लाज्मा दे बल ब्लड सेल दे यो से दे प्लाज्मा बल ब्लड सेल्स नु तासु दुम रियाज साथ है च प्लाज्मा ब लिक्विड पार्टी और ब्लड सेल्स बा हार्ड पार्टी सख्त पार्ट पई सॉलिड पार्ट पई क्लियर शो अगर हम दासी सॉलिड नहीं पागी कि साइटोप्लाज्म यागी कि वाटर वसर मौजूद है बहरहाल अगर मुंगा चूंकि सेल्स दी सॉलिड मुंग कंसिडर को द प्लाज्मा दा बदी बदी के बल्कि 90% वाटर दी प प्लाज्मा के नूर प्रोटीन दिया ख्वा देखा उसको सरवा नूर से सुनो सरम दी न अवसर हम डिस्कस को द दे मुंग त पता संग लेगी चेयर पदी की जमुंग सारा ब्लड सेल्स दी और प्लाज्मा द दे मुंग त पता संग लेगी ठीक शो नो अवलने तरीका दादा दासी मंग चलू को ची 100 ml ब्लड बरावा खले सुमरा 100 ml 100 मिलीलीटर लीटर ना मिलीलीटर 100 ml ब्लड बरावा खले और पयो ट्यूब की बे वाचे यो टेस्ट ट्यूब दे पागी की बस 100 ml ब्लड वाचे दल तमाली कले पदे बांधे दा रीडिंग ता सुगोर है चिदा जोंग सर द वन न शोरो शवे दे आओ द कमजे पूर रसेदले दे 45 और 100 सही था ना नो मतलब 100 ml द टेस्ट ट्यूब बांधे रीडिंग दे ओमाटोल डक को दे विनीना पल्ली बाटरो की ओ मशीनी सेंट्रीफ्यूज वतोई इंशाल्लाह चिता सु स्कूलों तराशे जबुंग सरश्ता दे उस बताओ तो कम दे अगर मशीन उखे महम तासो पागे मैंने प्रैक्टिकल हम के हम सर पलेब की मौजूद दे न पर सेंट्रीफ्यूज की बैग के दे सेंट्रीफ्यूज कर सके जो अगर पर तेज ऐसा रतावीगी तेज तावीगी रिवोल्यूशन के दस नो च अगर तावीगी नो च पदेवी ने की कम हार्ड सीजनी और द्राने सीजनी अगर खत कीनी और स्पक सीजन बरा राशि सो वक्त पास चिदा डेर ताउशी
نو وینه چې کوم د پدی کې د پلازما بر راوخیږي دته ته په زړ کلر کې وښکاري سي سپین چکی زړ غونته او لاندې به ته تک سور کلر ښکار شي په منځ کې به لک شانتي زګي صحیح ده کنه نو لاندې به تاسو ته تک سور کلر پاتې شو د پاسه به داسې اوبه ټایپ کون تراشي خدا سي لک شان زړواله وکي نو دا برنه چې کم تاسو ته پاتې شو دا زموږ سره پلازما ده او دا کم چې لاندې پاتې شو دا بلډ سیلز دي خبر باندې پوه شوې بر چې کم پاتې شو وس دا یاد وساتئ چې په 100 ml بلډ کې با 55 ml پلازما او 45 ml با بلډ سیلز دي دا چې موږ کله ریډینګ وکړو نو هغه بلډ سیل به د 45 پوری او برابرتی پلازما نو 45 د 100 نه ماینس کړو 55 شو نو 55 ml شو زموږ سره پلازما شو نو ډېر خپل آسان ایکسپریمنت ان شاء الله تاسو راشه بیا به تاسو زغه ماشين خېما از د بکچل پلازما لیکوډ پارت اف د بلډ دی پدې کې سړي زموږ سره واټر چې هغه 90% 90% لکه 55 ml لیکنه نو 55 ml په یو بیل لوخ کې راوخله دا غینه بیل دا هغه تاسو وایي چې په دې کې په دغه 55 ml کې 90% سودي واټر دی 7% پروتین دی او 3% سالټس هارمونز او نیوټرینټس وغیرہ دي کلیر شو دا زموږ سره پلازما شولا ٹھیک شو راځو مونږه بلډ سیلز طرف ته نو سیلز چې کوم دي زموږ سره هغه سالډ پارت اف د بلډ دی او درې قسمه سیلز زموږ سره دي دا لاندې چې کوم زموږ سره 45 ml پاتې شو په دې کې درې قسمه سیلز دي دا څنګه ده چې بس دا یو ریډ کلر پاتې شو چې بدا یو شی دی نه درې قسمه سیل دي سو قسمه درې قسمه اوس هغه درې قسمه سیل زموږ سره کم دي نو اولنې زموږ سره چې کم دی هغه RBC دی نو R stand for red B stands for blood C stands for cell no RBC red blood cells او د دې تمونګه مطلب چې کوم دی د بایولوژي په بوک کې یا د موږ چې کله د میډیکل سټډي کو نو دا ایریتروسایټس ویل کېږي څه بوته ویل کېږي ایریتروسایټس بیا عام په نارمل لینګویج کې مونږ دیتا ریډ بلډ سیلز وایي چونکه کلر ریډ دی نو ځکه ته بلډ سیل دی او ریډ دی په کلر کې جو ریډ بلډ سیلز شو ٹھیک ده نو ریډ بلډ سیلز RBC یا ایریتروسایټس ایرت هم ریډ ته ویل کېږي ایرت ERYTH او سایټومین سیلز ایریتروسایټس د دې ریډ بلډ سیلز کار چې کوم دی ګوره په دې کې د ټول نه زیات مقدار بیا د ریډ بلډ سیلز دي نو ریډ بلډ سیلز کار چې کوم دی کنه باډي ته اکسیجن رسول هر یو سیل ته اکسیجن پرووایډ کول رسول ٹھیک ده نو دا اکسیجن د لنګز نه د ریډ بلډ سیلز سره میلاو شي او بیا د باډي نور پارټس ته زی اول لچا سره میلاویږي د اکسیجن سره ٹھیک ده او سوري د ریډ بلډ سیل سره ها دویم نمبر زنګ سر دی WBC white blood cells W stands for white نو white blood cells چې کوم دی د تمونګه لیوکوسایټس هم وایو لیوک ویل کېږي white ته یا کلرلیس ته white blood cell چې کوم دی دا هم زنګ سره د بلډ سیلز یو حصہ ده د ریډ بلډ سیل نه کم دي او دا وایټ بلډ سیل چې کم دي کنه دا د جراثیمو خلاف په فایټ کې تعالی هیلپ درکوي زمونږ جسم ته مختلف قسمه جراثیم راځي دغه وایټ بلډ سیل د هغه جراثیم مقابله کوي او د باډي نه بهر کوي کیل کوي ته مونږ امیونټي وایو د زمونږ ایمیون سیستم دی نو دا وایټ بلډ سیل د جراثیمو خلاف یا هر هغه سیس چې ستا باډي ته راننوځي او ته نقصان رسوي نو دا وایټ بلډ سیل راځي او د هغې د کیل کولو کوشش کوي چې ستا جسم ته نقصان نه رسي نو دا د باډي ډیفنس کوي دا د باډي ډیفینډرز دي لاست نمبر زموږ سره چې کوم دی پلیټلیټس دی نو پلیټلیټس چې کوم دی دیتا ترمبوسایټس هم ویل کېږي څه شی ترمبوسایټس ترمبو ویل کېږي کلاټ ته صحیح ده کنه دا وینه چې داسې جام غونته شي کنه ته کلاټ ویل کېږي داسې کلاټ داسې جام غونته شي نو که تاسو خیال وکړئ اکثر انسان خوږ شي او هغه ځای چې کوم دی په هغې باندې هغه وینه داسې جام شي ودرېږي او دا ځای نه نور مزید وینه نه راوځي او هغه ځای بیا تک تور شي سکار غونته جوړ کړي او هغه تور سکار ته بیا لرې شي بلکل سکن برابر شي نو دقه دا هیلینګ چې کول شو دغه ځای چې دا رغول شو دا ټیک کول شو دا کلاټ جوړول شو چې دا وینه ودرو دا د پلیټلیټس کار دی د چا کار دی د پلیټلیټس کار دی ترمبوسایټس ورته ویل کېږي
ٹھیک دا نو د تھرومبوسایټس چې کوم دي زموږ سره مین فنکشن از کلاټینګ وینه ودرول which help in preventing any leaking or flow of blood from wounds د زخم نه د وینه وته چې کوم دي د رامنې کوي. دا زموږه ټاپک د بلډ په باره کې دا ختم شو. په لاست کې تاسو ته همیشه اسایمنټ تر کوم ګوره اسایمنټ تاسو ته پر ډیر زیات ضروری که فرض که تاسو اصل لیکچر اورئ او تاسو یې لیکئ نه د ځان سره نو دا داسې شوله چې بس ټایم ضایع کول شو نو ټایم به نه ضایع کوئ. ګوره چې کار کوئ کوشش دا کوئ چې یاره مطلب ازدم کوئ نو انشاءالله دا چې کله تاسو ولیکئ ځان سره تاسو ته به ډیر په ښه طریقې سره یاد شي. ښه نو تاسو به دا ټاپک چې کوم دی ټول ولیکئ او د دې دا فنکشنز به یاد کړئ انشاءالله. ٹھیک ده ټاپک ختم شو. تھینک یو. الله حافظ.